داسې حال کې چې ګڼ شمېر کسان د سرخوږي او د ځان د درد د ښه کېدو لپاره اسپرین خوري، خو ډاکټران هم له ډېرې مودې راهیسې هغو کسانو ته د ټیټ دوز اسپرین د خوړلو وړاندیز کوي چې د زړه حمله او یا هم مغزي سکته یې تېره کړې وي. دا روښانه ده کومو کسانو چې د زړه حمله او یا هم مغزي سکته تېره کړې وي کولی شي هره ورځ د ماشومانو یو سپرین وخوري. دا ډیره مهمه ده او کولی شي په راتلونکي کې ستاسو سره د زړه د حملې او دماغي سکتې د رامنځته کېدو احتمالات کم کړي. خو اوس پراخې څېړنې شوي چې آیا اسپرین کولی شي د زړه د مشکلاتو مخه ونیسي، په دې اړه د دریو څېړنو پایلې منفي دي. په یوې څېړنه کې د وینې د لوړ فشار، لوړ کولیسترول او د سګریټو د څکولو له امله په منځنۍ کچه د زړه پر 2000 ناروغانو څېړنه شوې او دې کار څرګنده کړې چې هیڅ ګټه یې نه درلوده. دا ممکن د دې له وجې وي چې دوی د خطر د کمېدو لپاره نور درمل کارولي وي. انسان ته متوجه خطر کېدای شي د وخت په تېرېدو او همدارنګه د خطر د فکټورونو د تشخیص او د علایمو د معلومېدو پر مهال هغو ته پاملرنه بدل کړي. یو بل څېړنه چې د شکرې ناروغۍ پر 15000 لویانو شوې څرګنده کړې چې د اسپرینو خوړل د شدید خونریزۍ خطر ډېروي. همدارنګه په شدیده خونریزۍ کې د خطر کابو 10% زیاتوالی ولید. بناً خونریزۍ ډېره بده وه چې ستاسو سرحد یې روغتون ته ورسوه. په ځانګړي ډول د کولمو، دماغ او یا هم سترګو ته خونریزۍ چې کولی شي ستاسو بینایي له خطر سره مخ کړي. ډاکټرانو د همدې مطالعاتو پر بنسټ چې نتایج روانونه د اروپایي ټولنې د زړه په ټولنه کې خپاره شول، خپل سپارښتنې نه دي بدلې کړې. ډاکټران وایي اسپرین کولی شي له هغو کسانو سره چې د زړه ناروغي لري مرسته وکړي. سمیع الله جلال زاید، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.